سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان د کلاس اتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په سټرینګ کې دننه په سټرینګ سلایسینګ او د دې دننه چې کوم نور اپریشنز دي په دې باندې به موږ او تاسو کار کوو یعنی دا د سټرینګ موضوعات مربوطه دویم درس دی سمه ده او په مخکینی درس کې موږ او تاسو د سټرینګ پیژندنه کړې وه او یو څه نورو موضوعاتو باندې موږ کار کړی و دا اتم درس او په دې درس کې به موږ تاسو سټرینګ سلایسینګ او په دې کې دننه چې کوم اپریشنز دي په دې باندې به کار کوو لومړی په دې موضوعاتو کې د دې موضوعاتو په لړ کې لومړنی موضوع چې کوم موږ تاسو وایو هغه دی د length of a string we can find the length of a string using len یا len function ګورئ په پایثان کې یا په هر یو پروګرامینګ لینګویج کې اکثر وخت زموږ ضرورت څه داسې وي چې موږ په دې ځان پوه کړو چې کوم سټرینګ ما سره موجود دی د دې لینث څومره دی یعنی دا ټوټل په څو کریکټرو باندې مشتمله دی اوس دغه یو ما سره یو ویریبل دی د دې ټوټل کریکټرز که چیرې موږ تاسو وشمارو دی څلور دی FIDA نو که چیرې زه اوس غواړم په دې ځان پوهېږم چې د لینث څومره دی فرض کړئ دا خو موږ اوس لنډ دی اسانه دی موږ یې په اسانۍ شمارلی شو که چیرې زیات اوسي او موږ غواړو چې دې په لینث باندې ځان پوه کړو نو دې لپاره موږ تاسو کولی شو د LEN یا لین فنکشن نه څه وکړو استفاده وکړو راځئ په عملي ډول یې ګورو په کوډ ایډیټر کې چې دی موږ سره څنګه کار کوي فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د A په نوم او په دې کې ما سره لیکنه شوې دی فدا سپیس محمد خاکسار دغه یو لیکنه ما کړې ده او زه اوس په دې ځان پوهول غواړم چې د دې لینث څومره دی ټوټل نو دې لپاره زه راشم پرنټ او پرنټ کې دننه زه ورته دلته لومړی LEN لیکمه یعنې لینث لینث د څه شي ستا په کار دی د A په نوم چې کوم ویریبل دی د دې لینث ما په کار دی اوس زه راشم د همدغه کوډ رن کوم رن کول نه وروسته ما سره دلته 21 لیکل شوی دی دلته ولې 21 لیکل شوی ګورئ که چیرې موږ تاسو دا مینولي هم وشمارو 1 2 3 4 5 د سپیس سره 6 7 8 9 10 11 همداسې 12 14 14 15 16 17 18 19 20 21 که چیرې موږ تاسو دا مینولي هم وشمارو دغه ټوله لیکنه به څه اوسي 21 کرکټره اوسي نو د همدغه د لینث ډایرکټلی پوهولو لپاره موږ تاسو کولی شو د LEN یعنې لینث فنکشن نه څه وکړو استفاده وکړو ایزي دې نه وروسته دا موضوع موږ تاسو غالبا په مخکینی درس کې هم ویلی چې سټرینګ اصل کې د یو ارې په شکل کې دی موږ تاسو سره A string is essentially a sequence of characters دا یو سیکوینس دی د کرکټرونو also called an array چې موږ تاسو ورته ارې هم ویلی شو په مخکینی درس کې موږ صرف په دې ځان پوه کړی چې څنګه کولی شو هر یو کرکټر جدا جدا موږ تاسو څنګه کو پرنټ کو دغه اوس موږ سره یو سټرینګ دی زه غواړم په دې کې چې کوم د A په نوم ویریبل دی په دې کې دننه زه صرف څه شی وکړم دا قوس به زه بند کړم A په نوم چې کوم ویریبل دی دې کې دننه زما صرف په کار داسې دی چې دی 0 په نوم 0 کرکټر چې کوم دی یعنې صفر کې چې کوم کرکټر دی اره خو تاسو پوهېږئ چې له صفر څخه شروع کېږي هغه دی باید ما سره دلته راشي نو ته دا یې رن که ګورئ 21 نه وروسته F ولې راغی ځکه 0 هغه باندې انډیکس باندې موږ سره F دلته موجود دی خو که چیرې یو کس غواړي چې دی شروع داسې وکړي لکه د 0 نه شروع وکړه تر 4 کرکټره پورې ما سره لاړ شه نو دې لپاره بیا ته کوی چې دلته دننه سیمي کالن څومه پورې لاړ شه 4 پورې اوس به یوازې ما سره دلته څه پرنټ کېږي فدا به پرنټ کېږي ګورئ څه راسم دی پرنټ کوم فدا پوره پرنټ شو خو که چیرې ما دلته ورته وویل چې د 0 نه شروع تر 20 پورې لاړ شه او دی ما بیا پرنټ کړه دوباره او زه دلته راغلم تاسو کولی شئ وګورئ دلته فدا محمد خاکسار یو آر ترې نه پاتې ځکه آر چې دی په 21 نمبر انډیکس باندې دی 21 نمبر انډیکس نه تاسو شروع وکړئ اوس د 0 نه شروع تر 21 نمبر انډیکس پورې ټول ټکس به موږ سره دلته څه کېږي بیا راځي نو دا یو بل لنډ درس د پایتان چې په دې درس کې موږ تاسو په سټرینګ موضوعاتو باندې اوس نور هم کار وکړو انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي د تاسو څخه مې صرف یوه وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل له خپل ملګرو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم له دې ویډیوګانو څخه برخمن شي تر بیا د خدای په امان